بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتم کې وزلی بیا تاسو خوګ دوست تاسو خوګ ملګری ملک سلطان تاسو سره د آزاد ون نیوز په شبه باندې حاضر ده قدر مونږ زمندو په دې وخت کې مونږ د کاټلنګ په واپډه کې موجود یو چې دی وخت کې مونږ سره ایس ڈی او سیب موجود ده چې چون کې ایس ڈی او سیب کاټلنګ علاقې ته نوې هم راغلې ده د ټول نمخ کې خو مونږ ایس ڈی او سیب سره د دې پر اتک باندې او ته هر کله وایو بعد دا غینه مده اوس سره خبرې درې کو زمو سره اوس آزاد ون نیوز سره السلام علیکم وعلیکم السلام سر د ټول نمخ کې تاسو ته په کاټلنګ راتک باندې چې کوم دی ارکلې وایو مهرباني شکریا اس دیو سپ دار ته وایي چې نن چې دا په دې کاټلنګ کې او په دې علاقې باندې چې دا کوم دی بجلی دا ټریپینګ دی دا عوام ډیر زیات پریشان دي خلکو په پریجونو کې غوخه کې خودي یا نورم ګرمي دا هغه پریجونه په صحیح طریقه واورم نه کوي نو دا دې ټریپینګ مین وجوهات په دې علاقې باندې تاسو ته سمې سوسی دې همین وجوهات دا لري چې دا پیډر دا چې کومه دا ورلوډ دی په دې باندې لوډ ډېر زیات دی دا ځکه ټریپینګ هم کوي خیر نن سره ډېر زیات ټریپینګ کوي نن ګرمي هم ډېره ده نو کله خدای خو خوله چلېدلې ده او دې لپاره موږ منیجمنټ کوو دې لپاره موږ سره دغه لېږلې ده بای پرکیشن چې کوم دی چې دا دوه پیډر شي هغه موږ فارورډ کړی دی هغه ویټډ دی سټل او دوی مدا چې دې باندې ډېر زیات لوډ دی او ورلوډینګ دی نو دغه دی کوشش مون کوو چې دا د حکم مونږ مینج کو او دا ټریپینګ ختم شي دویمه خبره دا دی باندې کونډم ونډم لګي غلام لام دا موږ ټا سامان هم ډیمیج کیږي خلک وته کونډي کونډه ولګي او ګلاس ټا سامان نړ باسي نو دغه چې کم دی دغه شی ډسکرج کول غواړي په دغه خلاف مونږ ان شاء الله پروګرام جوړو اپریشن بکو او ان شاء الله په دې کې پر عوام مونږ ستاون کوي او دویمه دا چې زمونږ ډېر نقصان کیږي لاسز دي مونږ ته د دې وجه نه دا پیډر ټریپنګ بار بار کوي دا کونډه لګي ٹھیک شو او سر ټیک نه کړي دي ما خپل لوډ هم سیوا دی ان شاء الله ټایم سبا دا غم وشي دي ما لیټر هم کړی دی چیرته دا ور لوډینګ ختم شي او دا پیډر چې کوم دی دا بای پر کېټ شي په دې ما ریمایندر ور کړی دي او دویم دی لپاره سم مینجمنټ کو ان شاء الله دا ایشو هم زره زره ریزال شي محمد زیب سیب تاسو کاټلنګ ترالې تاسو ته دلته کې داسې کم مسایل ښکاري چې هغه دی وخت ډیر سخت او اشد تاسو ضرورت دی نو دلته خو سٹاف مونږ ډېر زیات شارټیج دی زموږ په یو پیډر باندې یو کس دی او زما هو ډېره غټه علاقه ده ډېر زیات سپریډ دی زموږ تقریبا سبا ها ساٹھ میل باندې آئی تھنک سو دا او دې لپاره مونږ سره پار یو پیډر باندې یو کمپلین سینټر باندې یو کس دی نو مونږ زیات دغه شدت سمونږ دا مخصوصو چې مونږ سره سٹاف ډېر زیات کمې دی او هغه لپاره مې حکمت اډورټایزمنټ کړی دی ان شاء الله هغه هم ډېر زر ته زر پوره شي ان شاء الله او زموږ خپل افسران ته هم دا خواست دی بالا افسران ته چیرې دی سیریس واخلې او زموږ د ایشو د سټاف کمې پوره شي هغه خپل کوششونه ان شاء الله کوي ان شاء الله دا پوره شي زیاتره سټاف شارټیج دی مونږ ته دویمه خبره ده چې مونږ په خپل مونږ ورلوډینګ فیس کوو دا ټریپینګ کیږي دا زموږ پر هم دردي سړي دا زموږ نقصان کوي سیستم ته نقصان ورکوي دا همري سوځي ظاهره خبره چې لوډ راځي سیستم باندې نو موږ به ډیمیجز کوي نو دغه دوه درې ایشوز مونږ ته دي او بل او ته عام روټین سره ډېر زیات دی دا یې مونږ له عمل جوړو ان شاء الله دا هم کار کوم اس ڈی او صاحب درت وای چې په کاټلنګ علاقې باندې به تاسو د خیر سره خپل دورې م کوي خو دا کوم خلکو چې دا کونډې لګولې دا بجلی چې کوم خلک پټي او دا غلا سیستم چې چلی دی خلکو ته تاسو سمې سره جوړ کوي آیا دا خلک په تاسو جرمانه کوي که دا خلک دی خلکو سره تاسو کوم عمل اختیاروي مجید او زما دا خواست دی چې دا خو ګوره دا غلا چې کوم دا وظیمه ګناه ده دا 22 کروڑ عوام غلا ده کنه
نو دې په خپل باندې دې دغه کی چر دا د دې عظیم ګناو غړو دا دې فری دي او موږ خپل پرېښ شروع کړو ان شاء الله موږ د مصرفيات ډیر دي پیډر میډر تا سمره ډیمیج کیږي دغه دغه شو ان شاء الله موږ دې خلاف غړو پرېښن کو او عوام تم دا خوا دې خپل فری دي دا بڑے رخی د کاټلن خلکو ته په خپل جب کې سم میسج ور کول غواړي زیات خاص کر اغه خلکو ته کم چې دا د بجلی د ټریپینګ شکار دي نو دي زمنګ دا خاص دا کو چې موږ سید دغه وو کی لو گزاره دی وو کی مخپل کوشش کو او موږ په اختر کې بجلی چلوړې دا وسم دای چلیږي چې کوم روټین شیډنګ دی کیږي او په حاضر د صورتحال ډیر زیات بهتر دی په کاټلن کې کتا سو مردان سیمو ګورې دا ساول ډیر بشخالي دا سایډونو ګورې رستم دا ډیر زیات مسائل پیس خلک پیس کی پدینس بس چې کوم دی مردان خاص کر مردان خاص هغه نسبت زمو کاټلنګ ډیر خره او چلیږي او لازمی خبره دی ګرمۍ کې ټریپنګ راځي نو عام زمو د خواصه جديدي ان شاء الله دا موږ به ترې راوړو لازمی او دای شو موږ ځل کو موږ سره پدې کې لګتاون کې الګ برداشت پیدا کی ډیر مننه جی ګرام کتن کو تاسو د ایس ڈی او محمد زهیب صاحب خبرې اورې دي یقیني خبره ده چې اغه هم اغه خبرې کوي چې کتا سو عوام چرې د موږ سره کوآپریټو کین نو ان شاء الله تعالی د دې ډیر مسائل نه چې کم دې موږ ډیر زر بار راوځو او په خپل نمونه به چې کم دې د کاټلنګ خلکو ته چې کم دې بجلی پروواید شي او دا غوي د مسلې به حل شي بل طرف ته دلته په کاټلنګ باندې چې کم دې د ایس ڈی او سه په وینا کې دا و چې تاسو دلته دوی باندې لوډ ډیر سیوا دي د سټاپ هم کمې دي نو په داسې صورت حال کې موږ او تاسو له پکار دي چې موږ هم گزارو کو او کم از کم د خپل آس ماس ماحول سره داسې خلک چې کم کونډي استعمال یا داسې خلک چې کمه بجلی غیبي چې د اغوی هغه کم دغه چې د مسلات چې هغه موږ ایس ڈی او د سلیب در تر اورسو او دوی پاغه باندې اکشن واخلي چې زما اوستا ماحول هم صفاشي تر بل پروګرام پورې ملک سلطان اور کی اجازه د الله پامان